په افغانستان کې د کوچنې او منځنۍ قانون د کیندنو د دوام ترڅنګ اوس بهال اسلامي امارت د سترو قانونو غاز او نفټو د کیندنو په اړه هم لنډېوالو په ځنګړي ډول ل چینایي شرکتونو سره لید کاته پیل کړی دی د قانونو پېټرولي مزارت دا وایدو د ډیرو دوه خبره کوي او هلمندي ښيي چې راتلونکو میاشتو کې به د نوې او قرار دادونو سره په اوایدو کې نور هم لړواله راشي و پختنې د کچری په مسلکي او فنی ډول دغه قانون استخراجي ګټي بیتسي او څومره به کول شي تر څو افغانستان له اقتصادي پلوه په خپل پووځروي په ټوله په نننۍ خبرونه کې مو موضوع هم ده د بحث لپاره هم بلنه ورکه ډېر قدرمنو منمنو ته په استودیو کې را سره د اقتصادي چارو کارپو اسيف ستامگزاي همدار از د پوهنتون استاد عبدالمتين ناصري او د افغانستان د ملی شونن کو د ټوله نه غړی ډاکټر بصیر رنجبر, رنجبر را سره مل مانی دی تاسو درې واړو ډېر زیات خره اغلاس وایمه راجبر صاحب راځي چې خبرونه له تاسو پیل کړو کپ سر کې راتو وای چې د افغانستان قانون زکه افغانستان یو د جغرافي موقیت له اڑخه ډېر یو غوره موقیت لري د افغانستان قانون بو ټوله څومره ارزښت لري څومره مهمه دی په افغان کلمې دا وختونه په افغانستان سره لري ملات تاسو ته به سپیرو محترمو ګډون کوونکو ته تاسو ان کارا رو ته چورو ته زما سلامونه او احترامونه او نیک هيله وعليكم السلام چې افغانستان قانون نه غریش تمانه یوز دسه علاقات د مون خلکو ته ور بخل دي د هجای ورکړې ده هره په د و طول د تاریخ کې مونږ له دې نه يا هیڅ استفادونه وکړي يا ډېر کم او ساتي استفادہ سره دا هغه طبيعي شتمنه دي چې توشه په کیښه مليږي د مونږه دغه اقلیم نه نیولې له هوا نه د غلمار د غابات رطوبت شته له اوبو نه د زمکه په څیر د زنګلونونو او د معدنونو د زکلر دي دا ټول طبيعي شتمنه دي چې د خدای له خوا مونږ ته او فصېدیه هدیه سویډیو مونږ ترا کړسوي چې موږ ته استفاداو کوو نو یو څو صفوري هر شرایط چې و یا هر دلایل چې و اونوسو کاولای چې لدینه استفاده وکړو او موږ دې وفقیرترین غریبترین او بيته پاتې دارین ملت دې دنیا کې پاتې شول تر اوسه راجبان فب خبره ده مې روا وا غواړم ډېر خې موضوع ته تاسې اشاره وکړه تاسې ویلې چې ولې مترنه سمای استفاده و نشو کړی کله سره ک د دغه د دلیل باندې هم پوه شو چې دلیل څه او افغانستان ډېر غنی هوا ته ډېر شتمنۍ لري طبي زیر ملري کولای شي چې خپل خو دري ولې نو تر اوسه پوری لدغه شتمنۍونه مو سمه استفاده ونه شکرې ډېر لوېباش دا کله لپاره څه دا یو دلیل نه لريسه موږ په دغه حالت چوپات سو او له غشتونه ورځیده موږ په ډېر ډول موږ سکهوې استفادہ وکړو په دې کې طبيعي دلایل <سؤال> سره په دې کې بهيتي دلایل سره په دې کې جهانی دلایل سره په دې کې زموږ تاسو د داخلي مسایل ټول شامل دي ته په دې باندې څه کوو دا ډېر زیات وخت نسی خو یو نقطه وزه تاسو عرض کوم چې هغه کسان چې په پاکستان کې حاکم وو په ټول د تاریخ کې ډېر وخت یا په خپل مینس کې په خټه مسوروس یا نوو خلکو سره په خټه پخډم یادي نورې دنیا لري تاثیرات له دغه سي واقعو چې دوی دغه سي امکان نه پیدا کاوه چې خپلې اراده د ملت اراده په دغه موجود کې تمثيل کړي او په دغه جهاد کې سم کار وکړي نو ما په عمومي سره سارځو کوکه اره نقطه یی لیکو په خو تا تاثیر په خوانسره چې هميشه جنگونه هميشه په داخلي سره خټه او پات څالو پات څا پا سره ضر لزوې سره زوی له رور سره دختي د خپل منځ کې په خورا وباټو خارجيانو همسایګانو هم ور دنسوی صفه وکړ او بیا ور سره په اونه سان چې د 10 شرایطو مختلف ګروپونو مختلف تنظیرو په خپل منځ کې سره و نه کړ ما غر په دې ټولو کې هغه قوتونه چې په سر د اقتدار راغلل او هر وخت سره راغلل دوی ونسته کولی چې حقیقت شرایط فراهم ک چې موږ درس یو یو شتمرینه وسو کولای و سره د سپاده یو هيڅ سپاده ونکو اوس خوشاله یاست او یو کبای سوه او یو څمنته درس یو زمينه فراهه څوید د څنګله دینس په دکو د اوسه وساني حاکمیت پلاس کړه یاپانستان د ملت پلاس کړه چې سره کوم دغه کار تنظیمي چې قبل ته اقدام تيږي سپارښتنه همیشه خبره تکرار کړه په ټوله کې بس هغه او په سمو ویلې دی به وایمه اوس دې له زمينه فراه هم سره ده دې په څنګه باید موږ حد اکثره استفاده وکړو په اوسه کویلې موجوده امکاناتو را حد اکثره استفاده وکړو موږ باید تاریخ مقابله کې ډیر سخت مسؤل وو وس په دغه حالات حاکمیت خپلغل لري مسؤلیتونه ډیر قوي شي باید چې چټوسه یې کامل دی یاد کړی ملت خپلغل لري هغه قصو چې موږ غوډه متخصصینو پرامه یاد په خلکو پرامه یادې جامعې دیګه یو غروشن فکر ته څو په غوړه پیاده وو، تېخ په مسولیتونو لري په دې چې هروبعد خپل لوکسهم په غاळा صورت سره په وغه ست سره چې لازمي ده ادب ډېر زیات مننه راجبر صاحب بیرته هم درته راګرځم کور ودان ناصر سپتا ست راځم راجبر صاحب ډېر خو خو نقطه اشاره وکړه د ویل چې په خوا دلایل ویل چې ولې مونږونو شو کړی ترڅو حقه طبي زیر میچلرو خزانه چلرو لاغنه په سمته وې استفاده او هغه هم دلیلونه وې او سرازو دیتا چې په 13 دوه کلونو کې پختله اسلامي مراد څومره توانې درې تر څوله د طبي زیر مون په سمته وې استفاده وکړي او تر څو نور هغه ته ځین هیوادونه هم دیتا وه چې راشه په افغانستان کې پنګون وکړي او خال سلام تاسو ته واستانيگزیت اورنجبر صاحب ته او ګرانو بینندگان تلویزیون بر سلام میکنم تقدیم میکنم میشه که بسیار فرصت میشه <تصفح> مشکل نیست که <تصفح> موضوع اول که جناب استاد فرمود دکتر سایب که مشکلات که ما شما داشتیم مشکلات درونی اختلافات درونی بوده که موضوعات سیاسی هم دی دا داخل بوده نتونستیم ما شما می مدنای خدا استخراج کنیم یا دسترسی برش پیدا کنیم طبعا مشکلات بوده مناطق با قبیله ها تقسیم شده بود مقابله ها سبب ازی میشد که در اونجا هر یک زورواک یک, یک شخص قدرتمند بود که نمیخواست که اینمی به نفع حکومت یا به نفع مردم از پیش استفاده شود و اون مردم ها استفاده خود هم مدن مدنا را به خود استفاده میکرد ما نمیگیم که استخراج هیچ وقت نشود استخراج همیشه شده به شکل غیر قانونی به شکل قاچاق از پیش استفاده شده یک تعداد مردم سرمایه پولای انگفت را پیدا کردن که اینمی مبارزات سیاسی افغانستان یا جزیره قدرت تشکیل داده بودند مهم سر موضوع دیگه که سر امارات اسلامی امارات اسلامی کوشش خود داره که همی مدن که در افغانستان است به ملت و به نفع وطن استفاده شود این یک گام بسیار نیک است مثال شما براتون میگم اقدام اول یا به زغال سنگ کردن ما شما بسیار زغال سنگ داریم که در مقابل زغال سنگ ما شما میتونیم که پروژه دیگه خود تطبیق کنیم یعنی در مقابل یک پروژه پروژه دیگر معدن میشه که ما شما در مقابلش استفاده کنیم در مقابل یک معدن دیگه که ما شما داریم پول نداریم مثال مهم. پول نداره میشه که مدن در مقابل از اون که بود جنس در مقابل جنس معامله میشد در مقابل سرک میشه فر مثال ما شما یک مدن خود یک گوشیش معامله کنیم حتی میشه که ما شما که کشورهای خارجی یا تجارت جهانی ما شما پروژه های قراردادای داشته باشیم که برش بگویم بهتر این پروژه رو تو استخراج کو به شکل مسلکی به شکل درستش منافع زیر به مردم و به وطن ما بته. مثال کانالای ما را سرش کار کنه پروژه های ما شما سرش کار کنه سرمایه سر اقتصاد زیربنای ما شما صورت بگیره راه های ترانزیتی ما شما به شکل استاندارد جور شوه کمی استخراجی که صورت میگیره به شکل درست به شکل امن به مو مناطقی که باید انتقال شوه انتقال پیدا کنه دیگه به او خاطر امی پلان را که مراد سلامی داره و یک کار را که شروع کرده تا فعلا مثالش ما شما, شما کانال خوشتیپه میتیم یا سنگ زغال میتیم تولید سنگ زغال است که فعلا در افغانستان بسیار رشت رشد خدا کرده بعض سنگ های دیگه که ما شما نامای شما خزلاز. مثلا کی نام یاد ندارم و در بازار افغانستان فعلا به نام معدن بسیار کاروبار مشهور شده تا کشورهای مانند چین که یک اقتصاد بسیار کلان در, در دنیا ولز داره او کوشش میکنه میاد افغانستان سرمایه گذاری کنه معدن های زیاد ما شما داریم که بعدا میشه سرش صحبت کنیم مثلا فر او جیگک است که ما شما مدن آهن داریم حتی طلا هم ما شما به اندازه داریم در افغانستان اینمی می را که یا گرفتن به شکل سرازی کار صورت بگیره که اگر ما شما امکانات نداشته باشیم با یک, یک قرارداد تفاهم صورت بگیره که به نفع وطن به نفع مردم در آینده است پیش استفاده شود خب جناب ناصری صاحب اگر پیشتر اشاره کردین به مس عینک خیلی که کان مهم یک قرارداد صورت گرفته بود کارایش پیش نرفت اگر باز کارایش عملی میشه چقدر به وضعیت اقتصادی افغانستان مثبت بوده میتوند بود. چقدر خوب است؟ تقریبا در مثل اینک اگر ما شما یک مثل لوگر ببینیم در حدود سی میلیون تن ما شما چیز داریم مثل داریم به میشکل گوناگون گناگون دیگه ایش کنوز چیز نشده تشخیص نشده در ولایت های دیگه ای که در حدود شست چیز میلیون امی چیز ما میشه. مثل ما میشه زمانی که ما شما یک پروسه را شروع میکنیم بله. قبلا قبل می پروسه شروع شده بود در جمهوریت در دوران صاحب بله. زمانی که پروسه شروع شده بود تی پروسه به هدف نرسید به خاطر زی به هدف نرسید که هر بله. پروژه پروژه شروع میشد ده او افراد اشخاص منافع خود میدید منافع ملی را کم میدیدن منافع اونم اشخاص مافیایی که بود و کمی بود. این پروژه را به یک رقم که پیش نره. یک موضوع. این را کل ما میفهمیم موضوع دیگهش موضوع از بود که امکانات را که ما شما اونجا به خرش میدادیم هر کس کوشش میکرد که شرکت خود را دا اونجا داخل کنم بله. و او شرکت هم را می پیش بره موضوع دیگه از ای موضوعش ای بود که زمان که یک پروژه به یک جای پیش برده میشد شد ای را بسیار کلان توجیه می دادن. مشکل توجیه میدادن ناممکن توجیه میدادن ما میگم یک چیز ما به نام الگوریتم الگوریتم داریم حل مسائل قدم به قدم الگوریتم میگه اگر ما قدم به قدم یک مقدار یک, یک قسمت از مدن مثلا اینا که خود ما شروع کنیم به کار و با کشور که ما کتش قرارداد میکنیم چین باشه هر کسی باشه بگیم بدر این یعنی یک کیلومتر یا نیم کیلومتر ما رو بگی استخراج کو در مقابل از این فرض مثال بر ما چی امکانات را می میکنی؟ ما سر از قدر فشار نپرتیم که او کشور بگه من در یک کشور فرمسال مثال دلار سرمایه گذاری کنم واده اخر ثبات سیاسی و اقتصادی و امنیتی هم نباشه واده اخر من متضرر شوم یعنی تفاهم و قرارداد قسم صورت بگیره که جانب مقابل می اطمینان حاصل کنه و ما هم مردم می اطمینان حاصل کنه و یا کار خود شروع کنن یعنی عدم اطمینان تفاهم اما این چیزایی بود که در آشیاش میادوری کردم نتونست پروژه تکمیل شوه و بلخ رايي ما مې خپل مون توفيلا سي له تشکر <applause> زنده ماشين سترګزې پس ترجمه په تیر دوو کلوونو کې لکه څنګه چې د کانونو پېټرولیم سرپرست شیخ شهاب الدین دلاور هم دا خبره کړې ویلي چې اوس لکه د په خوا په سیر د قانونو د غیر قانوني قچاقو مخنه ول شوهره اوس په دغه استات سره نظر په خپل اسلامي امارات او چرواکي څونتونه دری د ترڅو د غیر قانوني قانون د استخراج مخونې سي او د څومره مثبت ثبته شويده بسم الله الرحمن الرحيم تر ټول مخا سلامونه کوي له ملمنو محترم او تاسو ته کو ګورو واقعا مسائل سپتره کې د منګه دا غ دي قانونو لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ورته اشاره وکړله <applause> د دغو قانونو یا د افغانان د دغه شتمنیو د موثره استفادې یا د نرا وستلو یل تونه په ډاګه کړه چې بعض ځمږه البته سیاسي مشکلات او دین نه په افغانان کې بعض نړیوال البته په ملي په بنینولې ساته بعض مشکلات ول کمنګ ورته اشاره بعض نړیوال اغه مشکلاتو ته اشاره وکوه دا س هدف داس ملکونه ولا مثال څه موږ وګورو البته دوی په مخ کې نغه تخت چترڅو پر افغانستان کې دغه د افغانستان شتمنې د افغانستان په خپل درد باندې دوخړل سي لکه مثال منګه ور کولای سو د امریکا دوی براغله چپ کومو زيو کې لکه زمنګ بل خصوص یورانيوم چې زمنګ په قندار او هلمند سیمو کې زمنګ د یورانيوم ډباره چې د یو ډیر قیمتي ارزښت لري حتی ځکه وای سم چې مثال چې یو ګرام يورانيوم کولای شي 1500 کال یو ګروپ چالان د اوساتی نو د دې نه تاسې معیار کړي چې څومره ورزختمنه شته منې افغانستان لري د نړیوالو اډفونې <تصفح> امریکا به کله چې اغه ځای پوي د چلدت افغانستان اغه ډیر قیمتي شته منې یا زیر مدي دوی به تخپل 20 جوړ ک اغه شاوخوا به نام نه کړا تر څو پري 2 د استخراج زمينه برابر شي د دو دوی <تصفح> کډینن البته اغه د کیمفو سرویس وی والا د نن د دوی البته تخپل اغه ریفاین زیاده دوی تصفیه کول فکټیاني ال ته موجوده وي په غیري عادلانه شکل او په غیري قانوني شکل باندې دوی وکولې سو د افغانستان د 8 پټي کې او 20 په ملي سات باندې نړیواله سات باندې دغه څه بعضي مشکلات لوجن البته چې غوختل دایمن په افغانستان کې بعضي سياسي مشكلات را مسته کې تر څو پورې د 8 دوی استفادہ نه کیږي کراسمهغه uhm. خپل ملی خوکه خپل او زافه او خپل اغه نقطو ته وګرو چې واقعا د زمونږه غشتمنیننګولی دغه زمونږ د دننه بعض خوايشات او شخصي خوايشات البته زمونږه ملی پرمختګ اقتصادي سیاسي اجتماعي بخشو کې ودرولي و کومه ګورو البته بعض زمونږه داسې مادنونه او پتیره کې چې بعضي شخصي جزيرو دي قدرت دوی په شخصي شکل باندې البته بازي ملکوسره هم <تصفح> ساي ملکوسره دوی قرار دادونه درلودل کاغه و سموت سي لړل وڅېړل سي په غیری قانوني ډول باندې چې دي غ اواید البته په زائد دي چيميلي اкаўنٹ تراسي هغه شخصي جبو ته تلل دغه هغه مسایل ولالبته چې په تیرې کې منګنه دي چې منګنو یو توانې دي تر څو پورې خپل دغه ملی شتمنۍ د افغانانستان په خپل ملی درد باندې او سټومره مخانيول شوې د غیر قانوني کومګه او سوګرو سایل صاحب دغه تمه روښته چې او کتن او کما په فعلاً البته د افغانانستان سلسله نه هاغه ټول د دغه جزيرو د قدرت د دغه مدنيانو د مدنياتو د غیر قانوني شکل باندې د انتقال یا را وستلم وموم من د دې مخالبت نیول سوي د امه په سرمایه‌ګزاري او د دغه مادنياتو د واده ورکولو لپاره البته د یو کلک او, او دقیقہ لارې باید چې تعریف سي ترڅو پوري وکولای سي کومه یو مثال لکه څنګه چې استاد محترم ورکړه زمونږ په مادنياتو کې البته ټول نږدې دلچسپي لري ترڅو پوري د افغانستان په مادنياتو باندې سرمایه‌ګزاري وکي دا دو واقعیت د چې افغانستان خپل البته سرمایه نلري ترڅو پوري یاغه په ټول مادنياتو باندې هی وينويستمنت یا یو غټه سرمایه‌ګزاري د دوی تاوان نسته دا په مدنياتو کې دا سوي چې قانون د مدنياتو او سرمایه‌ګزاري دا وی سال صاحب چې نور بعضي ملکونه راضي ک په تور د مثال موږ خپل د اطلاع مادانو 102 په شکل یا موږ سره د قرضې سرمایه‌ګزاري کوي په دغه مدنياتو کې یا په شکل د سهمیا راضي دوی خپل د اسلامي امارات سره په تفاهم دوی تلاس و فصاده یا شل فصاده په شکل د مال ملکیت دغه قرار دغه کاهان دغ دوی تور کول کیږي اما ټیکنالوژي هغه پرسونال د دوی هغه ټول د استخراج پروسس توله را تجهیزات د دوی لوخاره وړل کیږي تر څو پوره د کاهانون را وېستل سي اما اویہ فیصد به پدی کی د حکومت حق او د افغانستان د ملت حق وی شل فیصد لس فیصد چې دوی په تفاهم رسیدي کی ولې سي تر څو پوره دغه موسیسو ته یا دغه ملکوت ورکل سي ځدغه ملي زمنګشتمنې به وکولې چې البته د اقتصادي وادي د بيروزګاری کاچ یا غوړ کېدل په شکل دی عرب وه وادو چې وز دوه اقلن یو زیرملري د تیلونه یا ګیسونه دوی وکولې سن سبا د افغانستان یو یو سترګ او یو خقوی اقتصاد په وړ اقتصاد لري نو افغانستان سره البته هغه لاريستا و د ډاکټر صاحب د خبرې په تایید هغه زمينه مساې د سویدا چ مشکلات هم نستاغه د جزيري قدرت هم رکی سوي دي فقط د وس نړيوالو تقينات ورکول دوی ته تضمين او دوی ته سكيوريتي اماده کول او د دوی هغه توجه جو را جذبول د افغانستان مادنياتو ته انشاء الله غبلري نوي چې افغانستان په بلند کې یو خپي وړ اقتصاد ول په خپل مسلکی توپ څومره مهم ده په مسلکی دول د دا قانونو استخراج تابع څومره پاملرنه وشي او دا چې وڅ څومره امکانات برابر دي د افغانستان کې ترڅو په مسلکی دول دغه دا چارې ترسره شي <تصفح> په د تلاته نور وړاندې په یوتيوب د مسلکی او حرفوي استقرار شم په شمال کې لوړې د لوړې ټیل استخبارچې د نړیوال مقدار صادراتم دغه وخت ته د شوري تجارت هم دومره رضایو کی څنګه چې دوسته نور ته اشاره وکړه د غر زورواکان او منطقه بي او قومي زور وقانه په هر ځای کې د دونې استفادہ کوله د دون غلاق است. او له غلا استخراج بوجود نو د څخه پرېو اقتصادي استقرار او ټکنیکی استقرار سره هغه تعریف لري چې څخه توای تاسو تر اجازه او شایره ښکې څکو نه ده استفادہ د غلاق ده مګر چېخراج نه ده دا هغې کوم شمال کې یو مقدار تیر استخراج او نفتګوس پروژه sortes vil po chebarganki هغه مسلکی استخراجو مګه ډېر محدودو bale نو مګه خبر د تاسو د سي بایتمګه د تا مسلکی برخورد علمی برخورد فني برخورد كله لسره هیڅ څو سره سره قرارداد و نو کوڅهغه د معدن و نيسي کولی په مسلکی صورت سره پډيري هغه لازم وسایلو باندې استخراجي اغه سه دوی لمادهمنه استفادہ کولای اغه لا کوله دویخه یوارو په استفادہ کوله 300 روپۍ صدمره سواله په هغه بعده کیزه روپۍ استفادہ کوله په لسا او زه په میلیون صدمره سواله مادهم ده جره فنی استخراج نو مو یو سحر هر خراد د له هر شرکت څخه چې فو چې ډیر خره اوسته ته حتی وجود د دې ستول د منګه مادمنو ستول جوړ کړي هغه څه شروع شوی استراتیجی یادو شوی دا به د کنټرول لر دراسي یا منبع د له مرکز ادارسي او ټولې خدمات په اساسوسي یا داخلي سرمایه‌ګزانو سره یو فار لیست جوړه ځانته وري دي دا به د مسلکي برخوروسی هغه تا تاسو ویلی څونه تا. هیرفې خلقته نه کومه هیرفې خلقته پر ټول ساحو کې ضرورت لرو زمنن په دغه ماده په سترتي موږ اوس به لګزارې سوی دي مګر فل زره او ماده چان له روپ افغانستان کې بیکاره ګرځي جيو رجستان دي درسونه ویلي په هند کې په تاسو شوروي کې د دولت پیسې په مصرف سوی دي او دغه په تعداد یو څو راچوونکې یي جوالیګاری کوي یا دکانداري کوي یا تخصیص دي وروسته وروسته د توتارۍ څخه دا انا شربطول جس نوی خدمتونه باید تربیه شي نوی سرمایه گذاری نوی ظرفیتونه باید دی جوړ شي دې ته موږ د خپل اقتصاد د پیشرفت لپاره دوه منبع ته ریزروت نو مالي منابع یو ته او بشري منابع یو ته موږ د غطا څخه تخصص سره وکړو توجه د بشري منابع د دی دې ته باید نهایت توجه شي څګل متخصن اوس نه استفاده و شي دغه موقعي ور کړ شي دغه او څنګه نوی متخصص تربیه شي هر سرمایه‌ګوزر چې موږ راځبوهو د مادن استخراج ته یو جزبه د په قرارداد کې د چاغمه ته کدر تربیت البته د لو انجینر د خپل راوالي چاغمه نه لرو هغه ډوره جگہ پوخه غوړې دي ته مګر متوسط کدرونو باندې د تټربیې کې موږ عادی کارګرام ماهر کارګرام ټول په دمت تربیت سي دا د موږ آئنده لوه سرمایه لرسمه به مرابې بشري دي موږ درو او تیردا ځاتې به کره جوړته توجه نه لرئ او هغه لازم د دا ځا نه لرو په دغه څه توجه او سی سي ایجاد سي یو نختص ما تاسو ته د ارځ په دی کې سي په هغه کارا کېدل چې دني کېدی ټول اوس یو مثال تاسو ته یو مثال پنځه شهیر شهیر د موږ د ډېرو کومه ته کار دی د سټارټ اپ زمته ډېره هغه په منطقې دا هغه په غنیه منطقې هغه کدی کې لد د منګا زمرد پراته دي هغه اعلان شوی دی د قانون دي وزارتونه ووري دي په وروه کې اوسه وو پنځوس کاره آتا سبڅې دي او په اسلګه دوی نور قانونونه مارک کړی دي نو اوسه وو پنځوس کارانه د منګا د مغه مافیا له خونو د مغه چې موږ په خوا ما شخصان هم ده د زمرد د مافیا په نوم یادو ارته خو د محلي زورمندان او مګه د قتل بیا دی یو لوی زورمن بلاستان دی غته اتابیت کړه او د مافیا جزوه غته او په دې باندې ډیر سوي عمل دی په افغانستان کې خلکو پرزنت کیدل او هم څه قوم چې یواندانه جریان و لري هغه په ټول افغانستان کې په بدخشان کې او په شرق کې او په غرب کې او په ټول ځای تو مختلف مناطق مگر سبيا ته کا کوم دا غلا په شکل باندې د دې شفاوني په شکل باندېونه د څه په شکل راغړا تاسو کډرونه باید تر بیا سیدی د تاسو په کوباندې او موږ په لاواله تیګه سہی کیدو یو نقطه سبا بله زیاد نه لسم او همشپې ته کا فرهه په قراردادونه کې په استعمال کې باید شفافیت موجود وي ورګونو او یوسف مګ دغه رمضان څخه او بخي قرار داد په دغه خبر په څیر چې په تا هغه دادو په کړه قرار دا داد ماته باید نشئ خو خوشاله یم دا دوه ورځې کې درې ورځې کویل کې دا واره خپل وزیر صاحب د قانونو هم په خپلې صبحت کووی لري چې موږ د 21 جنوري په میاس کې د د نفسه استخراج په د اروپای حوضه کې د شمال حوضه کې هغه زړ تنو ته رسیدي زړ تنمو استخراجي او پورس کې او هر تنو او راز بن لري قیمت نه لرني او 70000 دولار قیمت لري چې وګوري دا یو د پینت ترڅ کې یقینا اودامانه دا زموږ په پوهیاش کې 70000 دولار به ثروت ایجاد او په افغانستان دا شفافیت ده نو باید موږ پټولو و چې موږ څنګه څه نسخه ځواب کوم چې قیمت خرڅو او چیرته ده غیر غصوله چې پندګ دولت پندګ کسن مسؤلیت هم د ایتهمون عزیز ده به ځای ما صفتی دا بزیر اس وی ڈی مغرغهغه دا, دا زاور ما دا نن هم د پیغمبر شای خرصو خرصو شول ملیون ډالره هر څوره په دورار قیمته مچبه شول ملیون ډالره سون د ډیره خپرو سره د تباه ترشت په پالسی د باید انکشاف پیدا مغ غوریدل چزو قال سنگ له په داخلي سرvae کو سره سره قره دا رسو مګر جزئیات افشا نه سرو چې تا په کوم شته ته تخصس دي چې خارج توګه د پابل کې چې لا وړې لوازه اسعار را وړي کلداري را وړي کلدار جنس را وړي چې شه را وړي تر هغه بازه مسایل چې تاسو ته په صحبته وی چې مسلکی و خربوري په ټولو مسایلو کې دغه مسلکی کسان غواړي بیا خوښ کوم له وېسبlumatانه نور نه چې د مسلکی کسانو استعمال ته چې په ملګرت کې تواجودی دا کارت د مې محاسبېبان که خلک دي او که به اماناتاره خلک نور راي پرګړی شوی او مسلکی ني منګا هغه لازمه د چا د څو راوړل لاسته دا په دې معنا ده چې موږ ډېر اکټ لاسته ورکو تاسو زندهوم زندهوم په دې ډېر اکټ لاسته ورکو منګا شرایط دسه بعد فرا هم څه دونکو متقصیل له خارج هم بیر ترس خېل دي چې دو سلیماتو خاصې نه استفاده زمینه فراهم کوڅه خارجی مو متخصصین به ترستی اولویت هم باید ترتیب ډیره زیاته مننه رنجبر صاحب کور ولر دو ماوان سره ټول سره اشاره کټه تخصصی مکنس ډیره زیاته پننه بتر تر تر اگر جناب نصرت صاحب خوب در بخش قرار داد به کوم نکات باید توجه صورت وګیره تا استخراج هم به شکل فنی او به شکل خوبتر صورت وګیره قبل از قرارداد یک مسئله بسیار مهم است که دکتر صاحب رنجبرم اینجا یک گوشه اشاره داد زمانی که ما یک قرارداد می خواهیم به اعلان بتیم قبل از باید از بازاریابی شود بازاریابی شود که در بازار کدام مدن زیاد تقاضا داره کدام مردم زیاد ب... کدام مدن زیاد علاقمندی داره و کدام مدن زود استخراج میشه کاتگوری شون یا به چند کتگوری ها تقسیم شون ولیت بندی شوند فرض مثال و مثل که دکتر شیبا دوری کرد اشخاص مسلکی را در می گروپ بازاریابی جای با جای بسازن. که امی ماستر پلان را یا که جور میکنن یا ما شما با نام یک چیز یاد میکنیم زمانی که جور میشه دو نوع عرفکی جور شود یک عرفکیش قسم جور شود که به افغانستان یعنی وطن ما شما باشه اگر افکیش به شکل منطقه باشه یک شما شکل جهانی باشه کم توجه و خواست علاقمندی های کسایی که در افغانستان تجارت سوارم جذب کنه علاقمندی شه و اشخاصی که در منطقه هست های ما سوارم جذب کنه و اشخاص افراد دیگه که در جهان است میخواین سرمایه گذاره بسیار خوب بکنن علاقمندی ها جذب کنن من منعیسی یک سهمدار یا شرکت اگر داشته باشم من اولین چیزی را که من میخوایم یک پروژه را بگیرم اطمینانم باید از حاصل شود که من پیسی خود گرفته گرفتم میتونم یعنی اعتماد سازی یا ریلایبیلیتی یا اینمی اعتماد سازی بین اطمینان اتم... سازی مشکل نداره خود مدن ما داریم اطمینان سازی به معنای ازی است که به جانب مقابل خود ما اطمینان بتیم که اینم پروژه را که تو کار میکنید در مقابلش اینمی پیسې تو طرفین باید, باید, باید از قناعت شما حاصل شود موضوع دیگه زمانی که سرمایه گذاری که صورت میگیره به نظر من سرمایه گذاری که از طرف شرکت ها صورت میگیره فعلا هم دولت هم, هم کاری میکنه اما بیشتر هم کاری کنم همکاریهای یا توجه دولت حکومت بالای شرکت های قراردادی بسیار نقش اساسی ره داره ولوکه یک پروژه بسیار خورد باشه موضع سوم ما باید از چیز کنیم شناسایی کنیم شناسایی کنیم که کدام کشورها یا کدام تجار یا کدام سرمایه‌گذارا می‌خواهد در افغانستان بالای کدام منابع معدن ما شما سرمایه‌گذاری کنند یعنی زیاتر منافعی که بر هر کس برسه او بیشتر منافعی از پیش فرق نمی‌کند که ما کشورهایی که امروزی اختلاف نظر داریم مشکل نیست بیان به در سرمایه‌گذاری خود کنند چون سرمایه‌گذاری را که او میکنه طبعا منافعش به وطن ما شما می اول ما امور وقت مییم بیان در تو ما اینقدر معدن داریم مثال گاز ما را میگیم گاز ما ما شما در فرا داریم یک مقدار دیگه گاز که ما شما داریم خالص نفت داریم کتمو کشورهای منطقه یا همسایه ما گب زده شوه که برشان بگه ما اینی پروژه رو داریم میخوایم که نمیره مدنه را استخراج کنیم اقوالیت از شما بله. که باز گل نکنن مثل که قصه خوش واره بعد از این زمانی که ما شما اق اق دادیم مردم صلاحیت دادیم بازی علاقمندی از یارم دمیان میره و در زی مردم هم علاقمند میشه یعنی هدف ما اینجا ازاد موضوع شفافیت, هست. شفافیت هست. مهم است شفافیت است و و هر کسی که پروژه را میگیره من, من میگم پروژه را من فرض مثال میگیرم اینی می پولی پالی مثال نامش رو ایران است و زمانی که من از کشور دیگه میام چین هستم فرض مثال کشور دیگه من اینجا ترس میداشه باشم اگر من این پروژه را بگیرم سوار از طرف ایران بر من خدا خواستم مشکل مواجه نشم موانع مواجه نشم یعنی هدف ما است که قبل از که قرارداد پروژه قرارداد صورت میگیرد در بازاریابی یا آدمی پروژه را که با مردم میخوان که قرارداد تفاهم امضا کنن یا بر از یک اطمینان حاصل کنن اما جوانب که در اینجا چالش ها را به میان میره موانع ها را یا نقاط ضعف ما شماست یا در میز گرد مانده شوه اما اشخاص افراد هم در می میز گرد بشونه که این پروژه را ما با این کمپانی بزرگ قرارداد میکنیم تو ما اگر کدام نظرت داری یا کدام میخوای سرمایه گذاری یا کدام مشترکان سرش بس صورت بگیره و او پروژه پیش بره ای البته به شکل ملی بزرگ است یعنی استراتژیک اگر به شکل ملی در دا داخل کشور میگیم شرکت هایی را که در افغانستان سرمایه گذاری میکنه و معمولا شرکت های کوچک است شرکت کوچک سرمایه گذاری خود که میکنه او میخواه دفتن منافع بگیره و دفتن کار خود انجام بده در اینجا پروسس کار نظر بگیرن شرکت ها زیاتر کوشش میکنن که یک کارش زود نتیجه بده زود قرارداد بگیره زود خلاص کنه زود به نتیجه برسه اگر پیسه داده شما آمد نامد زود کار خلاص شوه یعنی دیلی نشه در کار را که پر قرارداد که شروع میشه به اینجا سکتگی واقع نشه می قرارداده که شروع میشه زود به یعنی. یک نتیجه برسه مثلا شیخ خوشتی پر می یک پروژه بود که زود نتیجه داد قبلا هم سرش بس کردیم که مردم زیاتر از پیش راضی بود یعنی نعم. مسئله دیگه شم این مسئله است که باید از کار به سرعت پیش بره والاو کا صرف دولت میبوشه والاو کا صرف شرکتو میبوشه زوتر بسرات پیژ بره ک نتیجه بتای قابلیت اطمینان باشه سرعتش خوب باشه ودقیق افراد اشخاص مسلکی دی پروژه پروژه قرارداد دا چیز شوه جاګوزین شوه و موضوع دیګه نظریات مردم و نظریات کشورای منطقه و استراتیجیک مو شما هم اگر د شامل باشه بد نیسه خېله تشکر استانګزاسی بیا تاسو ته راځم او زبره شو دیتا چې په خپل پخواه مالته افغان څنګهوال دلته و چې په بیل بیل برخو کې پنګون کوله اوس دا سډيره پنګوال دي چې له هوا د بهر تلل دي ټول سرمایې نور هوا دونو ته وړل دي ستاسو ل نظر اوس سبا دوی شي په اوس وخت کې امنیت ښه شوی دی زمينه مې سایه فرصت برابر شوی دی هغه پنګوال چې نور هوا دونو ته تلل دي سباید وش په دې باخه کې تر څو غوې بیرته هوا ته راسته نشي هغه پنګې چالتو ډېره بیرته خپل هوا ته راوړی اومدل ته خدمت جوګه وګرسي بسم الله الرحمن الرحیم کو ګورو سایل صاحب واقعاً د افغانستان لپاره ډېره زیاته شتمنې ووس په شکر د کیش کاینز اوس په نور ملکو کې د حالت سره مې گذري سويده د یو ملکوز یا طرح اقتصادونه په د پیسو یا په د شتمنې باندې البته خپیا وډی سوي دي <تصفح> په کار د فیلي حکومت البته د افغانستان چې دوی په بل خصوصي سکتور ته باید چانس زیات ورکړي زی کوم ګورو د بانکداري په سکتور کې البته چې بیا زمنګي وخبر په ټولو کې کومه رازو زمنګي ونړیوال مشروعیت ته خبره راځي کله ګورو بعضی داسې زمونږه تجاراندې چې هغه البته د اوس بغه نړيوال مشروعیت یا د نړيوال تجارت مد دې دې منطقي تر مابينه د دوه غا د پیسو ترانسفر د دوه د جنس او انتقال د دوه بعض غا مشکلات چې البته ل نړۍوالو سره فعلاً راځي مثبت دی... تغیر ډیره زیاته منفي غیز البته د زمونږ نړیوال تجارت باندې د سودا چې دغه خلک یغه ملي تجارت د تاړکړې د تر څو پورې دغه خپل سرمایې د 100 دوی وباسي چې دوه الته اوپن مارکیټ یا د دوه غا ترانسفر د پیسو یا د دوه جنس او انتقال په ډیر یا وسانه او ساده طریقو وسی بلې خواته کوم غو غورو سایل سي په دې واخره کې واقعیا چې د افغانان بعضي کمپنیاں یزمغو خصوصي سکتور زیان منسوي دا دې ته اوس په کار ده چې باید فیلان اسلامي امارات باید کچیرته منګ لو سودی سیستم نوو وسو سی سودی نظام نه نو منګ په اسلامي بنکینګ سایت کې یا د اسلامي نظام کې منګ دننه اجاره مشارکه استثناء د سیمنګ ورته مرابحه اغه موړه فاینانسیه طریقې د پیسو ورکولو منګ لرو چې اغه ته قران حدیث طول البته اجازه ورکړي تر څو پورې منګه په دې باندې سرمایه‌ګزاري وکړو دغه خصوصي سکتور ته باید په شکل د دغه اسلامي اصول مطابق باید چې دوی ته د مالي بخشونه باید امداسي تر څو دوی سره سرمایه‌ګزاري او سي دوی پیاوړي تر څو بالکل سم سمجھه چې د قانون او پیچولېمو زالته هم ویلې دي چې هر قرارداد چې موږ لمړیتوب په کورنۍ او شرکتونو توور کو او په داسې وخت کې چې ز اړتیام شته ده ضرورت هم شته ده نو به ته لا چې بیرته وهاڅول شي افغانستان ترشی په دغه برخې کوټلې ګامونه څه کیدل شي مخکه ما یادوري وکړه چې تر ټولو مخ از منګه نړیوال مشروعیت ز منګه بازي مشکلات را ته مخکړی دي چې البته کومګه ګورو نړی دغه چې افغانستان ته ضرورت لري افغانستان هم په دغه ځکه ټوله نړی ته ضرورت لري تجارت د ارسکی خصوصي سکتور ته باید تعارفي کمواله باید په تعارفي کوشش وکي زمونګه فعلا اقتصادي نظام د سويده سلسابله کمنګ وو ګروپ شکل دي چې يا وکاس اڪسيډينټو کې يا تکرر کې او دا يغنه وي برته فارکات راځي په دغه حرکت زمونګه تجارت البته دغه شرایط او حالات سره مخ سوي ده د دغه تیر البته تغیرات او تبديل لوازنه اوس فکر دي چې حکومت باید خپل تعارفو کې کمخ ترولي خصوصي سکتور ته باید دوی ته ديغه قرضه خستلو زمينه ما سیداسي سہولتون به در مانستاسي ترڅو پور هغه وډه کي کمپنياني چې دوی د baseX مالی مشکلاتو لوجه دوی بنکرپټ کیږي یل منززي ترڅو پور دوی ته سہولتون را مانستاسي دوی هغه قرضې وښتلایسي اغه اغه سکتورو کې البته خصوصي سکتور چې دوی مشکل لري تر څو پورې اغه خوا کې دوی سره د سرمایه‌ګزاري اغه خارجي سرمایه‌ګزاري نه چې بندي سوي دي اوس کولی سي حکومت په دغه سکتورو کې دوی سره سرمایه‌ګزاري وکړي چې د دې مثبت تغییز هم په اقتصاد دا هم خلکو ته زمينه کاری زمينه برابرې دل دي چې په ټوله کې د افغانان اقتصاد ته مثبت ګام کې دل شي ډیره زیاته مننستانه ګزې صاحب رنګبر صاحب استانګزې صاحب هم مورته اشاره لاراله پخپل دا سیاسي موضوعات تومره په اقتصادي او د پانګونې برخه اغيزمونکړي د پدی باندې منفي اغيزه کړي د استاصل نظر. نو د دقیق خبرده ستازي صبر لري خو ښه شروب ما هميشه دا تکرار کوي. څومره لازمي سیاسي قدمونه و نه خلو موږ په اقتصادي طوډه نسور کړ. ممکن وره ورکوو نو اوس هم را کوشش سوید د موږ مخته قتصال حرکت کوي مخکزي مغضا حرکت ډیر پاتس ده bunga xaga laazim ma madi manabe mali manabe nusra jazba wallai cha ga po kar war chu o khpo iqtisad ta wa da war ko de manga dakhili manabe de ta kifayat na khi ta chona cha manga da lasta awdu de gumarqatul ghidaya de wazib madanun na tawsikh kharcho ya nur nur da de zaif si da de mahduti ka manga wa nu chiz zar و دا وک او ول اقتصاد د غهونته او واسو کوم د ډی قوي منابع موادي یا مالی منابع خرج راځي هغه رنجبر صاحب خبر اهم دا لړي مسایل د شاغا موخت سیاسي کیږي چاغا سیاست پوری چاړانه لري او د اقتصاد برخه دا د سوداګرۍ برخه دا باید سیاسي نشي دا د افغانستان حق د چې باید په رسمیت او پیژنل شي باید سره تعامل وشي زکه هغه کوم شرایط چاغو وي او اسلامي اماراتمو چاغو یاسه فلمي د مونږ ته را جوړکړي مشكلات هم غوې را جوړکړي دي او دا هر څه چې نن په میراث کې افغانستان ته پاتې شوی دي دا هم د نړیوالو هغه کړنې دي چې په اوس افغانستان له د 36 سر الله سوګریوانده راځول دینه پډړه چې اوس چې دا که یو فرصت راغله د راجبور صاحب له د فرصت نه څړول باید ګټه واخیستل شي ډېرې هوادونه د سیمه او گاونډي هوادونه د چليوالتیاخي همداو افغانستان وزیر عزیز د پنګاون په پا برخه کې ولتي اخی ل دغه فرصت نه سره ول باید ګټه واخی سل شي ترڅو افغانستان هم له اقتصادي پهلو په خپل پخ خود ريغي او نورو هیواډونو ته هم خیر ورورسي وا تاسره په خامارس کړه د بیا وایم ده دنیا لیواله د افغانستان تراسي وګمته احتياج من لري منګ دغه دوه شایصه خدای راکړې دي یو شتمنه دغه تبي <applause> یو د موږ موقعیت جغرافیایي سره په دې توګه دا د نړیواله اهميت لري منطقوي اهميت لري هر لهالزه ټول غوري ده امبرا سراسر شریک سلسله نهه یې استفادہ وکي موږ به د زمينه فراهم کوو تاسو تاسو ساده څه دې چین وې چین ته هیڅ رحمت لري سلسله سره حکومت ته تمام ملغوي تره طالب صاحباني هه یار کوم سراسری فرغینو دڅو دشه نور راځي یو داسي ته تواډ هیڅ نوو خطر تهدید د افغانستان له خاور نه متوجین موږ هر ورې د تکرار وو چې د افغانستان له خاور نه چاته غنډد تدی نه متوجی د موږ له خاور نه توجستان هې کار نه کوي ماقدر ټول په خبرو چي چینم نه ده قنی کړې په دی باندې چین وای د مای غوران ناست په افغانستان کې په دیر ولایتو کې دی و <مسالحو> خو مصلاه وو سم څو صلوات نه داخسیا کا په صورتي دا هر وخت چې یل د نسوي صفه دا کې دی دا موزو حل کا نو سر ما, ما دی ستا ستا دا اوزه دا خبره کومه ما رسمي نوښتې پیشنهادونه لګریږي دوله ټټه ایرو وخت اول کال کې چې تراسه د همسایګانو سره څنګه خپل پرګمو حل کړئ چې هم دغه چې تراسه دغه د همسایګانو مخالفیین چې وګي ترورستان بولي مونږو وګي مجاهدین و بولو اوQtGui تورستان دونکو دQtGui تورستان دونکو اور کې ستاسو پهوري دغه موضوع له وی سره حلقې چې څنګه تا خلکو ګټه خطر د سيډا دیره زیاته مننه رنجبر صاحب کور ولن بیرته تر راګر زما جناب د ریس صاحب بشمو سمنه فراهم کوم چې مونږ د نه پرست پټه کیږي چې مونږ سبا پرست پټه کیږي تاسو هم دا پرابلم حل وګورول وکړل هغه کور ولن رنجبر صاحب <applause> دی رزیت من نه کور و دان تر اگر جناب نصری با شما بر میگردم خوب حالا چیونه باید معدنیات استخراج شود تا با مردم زمینی کار هم مساید شود و افغانستان ما احساس سازی بحران اقتصادی برای یک <تصفح> موضوع بسیار اساسی که یک گوشش دکتر سب اشاره کرد کلش نگو زمانی که مسائل اقتصادی سیاسی میشه پس ما باید از استفاده مفید به وطن کنیم از لحاظ سیاسی اقتصادی هدف بله. ماست زمانی که کشورهای منطقه میخواید افغانستان از لحاظ سیاسی یک سهم خود داشته باشد چرا نمیان یا سهم اقتصادی نمی داشته باشد بله یا سهم اقتصادی خود اشارای خود اشارای سبز اقتصادی خود بر افغانستان روشن کنن. بعد از این یا ببینم که مردم افغانستان یا حکومت افغانستان در مقابل مسائل اقتصادی یا مدن باشه یا زیربنا باشه یا چی زگنال نشان میده خیر اگر این نمیکنه کنم مهم سر مردم و سر دولت بخاطر بیبود و بخاطر ازی که ما بتونیم اینیمی پروژه های خود فعالیتش یا قراردادایش زیاد کنیم کم به وطن هم به مردم فایدهش باشه یگانه رایل شی است که امو یک مطل است میگه تا که شتوک گیران نکنه مادر شی نمیتیش ما مجبور هستیم دیگه تو وطن ما از گیرانهای خود کنیم گیرانهای چی چی از ازی که زحمت خود زیاتر بکشیم زیادتر انرژی زیادتر وقت خود از زیادتر امی مسائل تکنیکی خود از زیادتر فشارش سر زی پرتیم که ما سر پروسه معدنیات خود زیربنای خود سرش بیشتر کار کنیم چون یگانه موضوعی که فعلا کشورهای منطقه یا جهان زیادتر توجه سرش داره مثل که دکتر صاحب مدریو که یکی خو ما شما سرشار از معدن هستیم یکی ما شما یک آدرس یا یک جغرافی موقعیت داریم که خود از جغرافی هم یک یک یک, یک طلاع است. زمانی که ما شما در یک جای اطلاع هستیم پس ما چی کنیم ما باید از یک حرکت خود ما شروع کنیم ما خواهش ما از امارات اسلامی یا از شرکت های خصوصی یا از تجارا یا کسایی که سرمایه گذاری میکنه از بین به در دمی وطنتان سرمایه خودتان کنین پشت جهان هم نگردین پشت اثار هم نگردین که تا بالا میشه پشت از هم نگردین این وطنتان است اگر تو نخوری اولادت میخوره پس زیادتر توجه سرزی شود که انگیزه داده شود مورال برای تجارت داده شوه که به در ما این سرمایه‌گذاری را میکنیم، میره به خاطر وطن خود، به خاطر مردم خود میکنیم. انگیزه دادن، مورال دادن و تشویق کردن خودش سبب از میشه که یک نفر میتونه که در یک جای که سرمایه‌گذاری کنه، او دگام قوی شوه. محب. قوی چی است؟ قوی زمانی میشه که ما باید از برزو پیش از پیش یک پلان داشته باشیم. پلانای تطبیقی، پلانای تبلیغاتی، پلانای استراتژیک داشته باشیم که اگر بگوییم این ای پروژه نشد، به مقابلش ما ورتو یک پروژه دیگر میتیم. بله. ایران برای شنگیزه برش بتیم که اگر فرض مثال تو ده اینجا تا پینجا فیصد بودی 50% فیصد نبودی من سکستان اگزه گفت تو را ما میکنیم در جایی که شرکت ها میتونه وزش میرسه بعد از وزش, نمیرسه ما ایره باعث از بکنیم هم مردم هم حکومت پشتیبانی کنه کنن اگر از لاز اقتصادی میباشه از لازم کار می باشه از لازم استک می باشه یعنی ما میتونیم با این با این صورت از اشکال ما میتونیم که پروژه خود به مردم با کشور با منطقه هم انگیزه بتیم. مثال شما از از دوران آلمان میگم زمانی که آلمان اولین بار میخواست برباد و تباه شده بود تناس انگاش مانده بود یا چی کردن <تصرف> <تصرف> یا می مردم خیز گفت ما میریم بهادر اول چی میکنیم اول وطن خدا جور میکنیم بله <تصرف> و اول چی میکنیم انگیزه دادن که اول ما وطن خدا جور میکنیم هیچ کس نگفت که ما برو میخانه یک بر خود جور کنیم زیر چپری خوشا حالا اگر ما میخویم وطن خدا جور کنیم و مسائل اقتصادی خدا وضعیتش با بالا ببریم بحران پایان کنیم تجارت را میگیم ما میگیم کل ما میگیم بیاین بهتر ما اول به وطن خود کار کنیم منافع را در نظر نمیگیریم خیر که منافعی نگرفتیم این که وطن ما به اقتصادی میره و مطرح میشه میفهمند که و افغانستان مردمی است که میخوان واقعا از لحاظ سیاسی بسیار قوی هستند از لحاظ خلاصه جنگ هم قوی هستند از لحاظ اقتصادی هم میخوان می که کار کنند این را ما بدیم و می کسایی که سرمایه‌گذاری میکنه یا حمایت زیاتر کنیم تشویق کو نمو زمینا را برش مساعد کو نمي تمام ابزاري است که موږ میتونيم که همي کسایي که قرارداد میکنه یا سرمایه‌ګزاری میکنه یا نمو تشویق کو نمي خاله تشکر ستاسو بزرګان اسلام میبرت پډيرو کوم امکانات وبند پر دیرو... لیدې چې قیدات په وزشوي دي له هر خوانه قیدات په وزشوي دي بیا هم توانیدلې چې په هيواد کې ډيري لوی پروژې لکه د قشتي په کانال چې ناصری صاحب هم یادونه وکړم دا چې نورې لوی وړي پروژې چې دیغه هم عملا په پا کار پیل کړې ده خایچ پراتون کې مثلا موږ نورې پروژې لرو ټاپي ټاپ کاسازر ورته نورې پروژې دي چې په غوې باندې هم کار روان شي او ورو ورو افغانستان دغه اقتصادي بحران موزي و سرازو دي ته یو خپل د حکومت مسولیت ده چاغه تر ډیره هره د پرېختل مسولیت دا کړی او لا هم پام دې لټه کيده او سرازو هغه پنګوالو ته هغه سوداګرو ته چاغه نور هوا دونه کړي د دې وسه مسولیت جوړيږي چې په داسې یو حالت کې باید دوی ته وکی د هوا ته د ترټیل رچ بیت په خو دريږي او لدی حالت سره دوی ډېر مرسته کولای شي او دې دوی مسولیت ستاسو نظر څخه کیدلی شي په دې برخه کې کو ګرو سایل صاحب واقعیا چې د ټوله نړي البته د غلطه لکه څنګه چې مخکې ما خبرې ته داوري وکړه لا اقتصادي له سیاست سره دوی انغړختلای سر دا سره تړل لای دا دوی سره بيخي بل خصوص صرف د افغانستان پارسکی البته دوی ډیر یو غیر عادلانه اقدام کوي دائم مندوی په دې کوشش کې دي چې گوکه د افغانستان دغه که من د دوی چاغه ټیکنیکس یا فورسز یا د دوی غ پالیسیان چې د چنګ په افغانستان تدبیق کی دائم من دوی کوشش په دې کړی د ترڅو پورې اقتصادي پلاونه دوی د غ خپل اغه پالیسیان یاغه کوم هدف چې دی په افغانستان باندې تدبیق کی زه فکر کوم دا یو یا غیر ادلانې اقدام دی ټول نړی دا ک مسولیت دلته زمنګل نه نړی نه البته خپل د نن د داده چې زمنګا حکومت په دې باندې باید فکر وکړي چې زمونږه کچیرته نړیوال مشروعیت تزو نو موږ ته په کار د چې موږ کې اقتصادي واده کوو کومه سیاسي واده کوو کومه اجتماعي واده کوو موږ ته په کار د چې موږ باید داس یو لایحه جوړو ترڅو پورې په دغه لایحه کې زمونږه منتیقه زمونږه نړیوال ټول پکراون غاړي او هاغه لارې جوړې سي ترڅو پورې نړی چې د افغانستان ته هاغه ضرورت لري البته د افغانستان دغه مادنيات ته دوی ډیر یو یو جدي اقدام لري دوی تر څو دل ته سرمایګزاریو چې کومنګ مثال د چین ورکو چینアルバته په دغه واخره کې دوی دی اغه ډیر اډوانس ټیکنالوژي کاغه دی د برق په خوکه دا کاغه د اټومي سیستم خوکه دا دوی هغو زیر مو طالبات از ضرورت لري چې اغه په افغانستان کې دوی ته مهیا دي اغه سپرباور ملکونه چې دی دغه دغه ت ضرورت لري تر څو پوری په دغه باندې د افغانستان ته په کومه طریقه دوی وکولای شي لاسرسي پیدا کوي اوس په کار د اسلامي اماراته ترڅو پورې مخکي تر دي چې زمونږه غ ملي سرمایه‌ګوزاران افغانستان ته راسي دوی به په طلا طرحه مخکي کې نړېتا نړېتا به د قنات ورکړل شي چې راځي ستاسو سرمایه‌ګواري ته تا. تاسو زمونږه هیڅ نو مشکل نه لرو کولای سياسات دان نه راسي افغانستان ته تا. تاسو هغه تحریمونه چې زمونږه په بانکدي سېکټور لګولې دي تاسو هغه تحریمونه چې زمونږه په نړېوال سوداګري گریز... سوداګرۍ سودا باندې لګولې دي زمونږه غ راکړ ورک نړیواله بند سوي ده دغه پرېدي چې پدې کې زمونږ بايلټرال یا دوطرفه غاټي باید چې زمونږ واخلو او تاسو هم واغلی دغه تل د نړیوال مشروعیت را منست کېدل زمونږ بانکداري سکتور باندې هغه تحریمونه لری کول زمونږ هغه ډیپلوماټیک البت روابط چې هغه کولای سي زمونږ په تجارتی اقتصادي سیاسي ټوله لړکونه <coughs> نړی سره حل کې د غلمنځوړې د تحریمونو لمنځوړلو سره البته چې د حکومت پالیسی باید دا وي کاولې سپدې سره ټول زمنګاغه ملي تجارتان چې اوس دوی په بهر کې سرمایه‌ګزاریانې <تصفح> کړي را سي دلته زمنګا آتا کې دوی داغه دو غټو سرمایه‌ګزاریانو لکه هغه زمنګا کې فیول سایتو ګوریا زمنګا دی نفټ خوخه کې سرمایه‌ګزاری یو ډیر غټه سرمایه‌ګزاری وي چېږي کې د ملي ساتباندې البته نسې کوي هغه وړه ماده نونه چې دی لکه زمنګا د ډبر اوس کارس ولې کولی شي زمنګا د ملي تجارتان په دې باندې سرمایه‌ګزاری وکړي لکه څنګه مخکم چې داوری وکړه د مادیات او باندې سرمایه‌ګزاري نه مخکې باید منګه ساحل سبيو فکر وکړي تخصص ثوب د دغه سرمایه‌ګزاري ډیر مهمه ده لکه ډاکټر سيب دې ته اشاره وکړه دیو غنړېوالو آثار یا یا فارن کرنسیز چې د دي ډیرو دي ټاک په شکل د ډالار پاونډ یا کالدارو د دي ډیرو ټاک باید زمنګ په با افغانۍ پارځخ باندې څومره اثرو کې په کوم اندازه باید چې داراسي د دې قوانين باید سره کم مرکزی بانک ورته تعین کړي دغه سي زمنګ په خواک چې سرمایګزاري د ډیرو څاو کندل چې زمونږ دغه زیر می زمونږ دغه شټمنې ځانمنوي at تا زمونږ جولس جلسټان چې د غلبته افغانستان کې ماشالله او صلی الحمدلله په کافی حد منګلرو چې هغه بهر کلی باید بیر تراسي دغه څاګانو د کندل تخصصي اړیکې دغه زمونږه هغه تجارت خواکې زمونږه بشري منابع خواکې تخصوسیه ته دغه ټول باید په نظر کې ونیول سي نوغه بل لري نه چې زمونږ ټول ملي تجاران چې بهر تتللي دي ټول براسي او اغه نړيوال مشروعيت زمونږه او واقعيت چې مونږه کوم پوزيشن په اقتصادي د منطقي او په نړي کې لرو هغه بلاست راوړو ډېر زه تمننن را لنګ بار صاحب دوه دقیقې وخت لرول لاندې ستاسې ځوابونه غوړم لزان سره ولرم راو شو دي توس نړيوالو چې کوم قیودات و ذکري دي هغه خو یې کړی دي په داسې او حالت کې موګ طبي زیر ملرو <applause> اوس باید په خپل 130 افغانستان لږ اقتصادي بحران راوبازو هدا یقل وکول شي چې دا کسان چې کار تړیل لري هغه ته د کار زمينه هم برابر شي او تر یو هدا پوره د افغانستان چې دا هم په خپل پخو دريږي ډیر لاند د مغازي مو هغه شهر ته چې اول د ډیر زور کوي سولغه نه سمره وخت نو ته باید لا وسو من کوم فرنګي <سؤال> سان <سؤال> کې وایم که تاسو ورته په زراعت او حقوق په ماډرن ته غواړم من کوم چې د دې ته د سرسۍ وړو ته مګ امکانات لرو مګ د دې د سر وایي ته ضرورت لري د پښېمانه بیا ته ضرورت لري هغه ته باید توجه وکړي د منګ جاني مشوې ته ول شرط زیاتې کاروم منګ قب دنیا په رسمیت کو نه پیژنې څوک هم ګټ باور نه کوي پاتې کار کار ده بیا ته کار وکړه نو ما داخلي غلوې سلمایدار باندې پاتې ده نو نورې سلمایدار ده هانی چې غواړي دا سره خلک سره پاتې دي په دې دلیل چې کسا به د مال دولت سره په کوم موضوع کې مخالفت راغی او د مال دولت د حق غصبو نو څنګه هغه مرجع نه لري چې لاره سره توم راجاو کوي خپل حق غواړي کله منګ دې دنیا جوړ نه یاستو به ملي محکمې ته هغه مراجعه نسې کولای چې خپل حق له ما نه واخلي که هغه کوي سو هغه در زړه ورته دغه وخت خپل حق هم خپل خصي جرایم هم خصي ډیره زیاته منور راجب صاحب دغه دغه ټیک کرونا منګاب جهانی مشروعیت پیدا کوو په غوښتنه چې ما کولی شو چې منابع جذبو دغه سبا استفاده وکړو او د غزاف دغه بهرانه دغه بتات په دغه فقر د جړ نجات وکړو ډیره زیاته منور راجب صاحب نو جناب نصرت صاحب خېل کوتا از این فرصت کې چې بده ستوامه چګوره باید استفاده کړین یک فرصت ای است که اگر جامعه جهانی مشورت سیاسی را بر ما میتونه ما باید از خود ما پروژه های و پروژه های خود در دسترس خود بگیریم تا می پای اقتصادی ما شما در حرکت باشه یک موضوع موضوع دیگه ما باید از مورال خود از دست نتیم کمپاین های خود و اینمی بازاریابی خود و گفتگو خود به می کشورهای م... کشور و منطقه در هر مسائلی که می باشه بیشتر مسائل اقتصادی هم روشان صحبت کنیم و برشون نیت مینان بتیم که اگر شما میخواین در افغانستان سرمایه‌گذاری کنین در هر بخش در سکتور پیشنهاد تا شما کنین ما سهم بیشتر رو بر شما می تیم. و در موضوع چهارم موضوعی است که اطمینان امی اشخاص افراد یا شرکت های پروژه منطقه‌ای که می استقامت یا سرمایه ګوري کولای شئ اطمینان ازو را حاصل کنن اطمینان ازو را به خاطر ازو حاصل کنن کو مردمو بدل پر بتانند در افغانستان د می پروژا د مدنوی زیربنای مو شما سرمایګزاری کنن تشکر سمامت باش سره زسبریلار ستاسیلن زرات ستول کوله چې خپل خپل حیوانات په خو ودرو زمنګه اولیت خپل تولیدات او کومه ته په کار ده چې باید په دغه وخت کې د اسیاوي اقتصادي بندخت یا اقتصادي خوزک ته درول بیرته 파را کتر وستل خپل زمنګ په زیرمو چې د افغانستان اقتصاد ډنګ پیله تعریف ده زمنګ زراعت زمنګ مدنيات او زمنګ ترانسپورټ په دریو وړو تجديد تا توجه کول لکه څنګه چې حکومت روان د دغلارې دا د دوی نه پریديده یو قوي لارې د قشتې په کانال دي دغه سي ټاپي دغه زمنګ دريل پټلياني دغه ته تا توجه کول دغه اواید فیس جمع زمنګ مدنيات جمع زمنګ زراعت خو و ب کولای سي افغانستان له اغه سیاسي فشارونه افغانستان په خپل پخو درول او یو اقتصادي خوځښ برامانست دي زه زيات مننه نای تاسو ټول نه و دنیا مننه تشکر درنو کتون کول تاسو هم مننه تربیه هیڅ